اختر پټوکو ټوکو ټوکو راغلي، اختر پټوکو ټوکو ټوکو راغلي، وام نشر استان سر خان باندې ګلونه، وام نشر استان سر خان باندې ګلونه. تد اختر اختر پساراس، تد اختر اختر پساراس، زب دروازم کټي سر سپر غژونه، زلک شمو زم کټي سر سپر غژونه. اے شمو پاسې گیا رچ دا خو اے وڑا کې اختر نه وے کنا کلو اختر وے خدای مکل ک پسوند می لاله ولی تاول د اختر مبارک را وکړه راکه خیګه راکه دا چې جب اختر دې مبارک مزونا کالی عبادتونه تراوی دي د ټول هیوادوالو سره دي خدای پاک عبادتونه قبول ک او ماشاءالله پته دغه روزه ډیر څه تاثیر کړی څنګه دا زکندن دی مې څو کښ نه سوي دي د خېټه میټه دی وزن دي کم سوي دي ماشاءالله مګر یو شی دی نازبانی کړی ځان ته کس زاور کوي میوه او شان کم خوري دلته ما تو ګر د اختر په سار کې نه ولیم دا غد لري دا وچ کاغذون کاغذونه خورم نه مېل مانسته نه شي سره لو کم مېل مان بم راسي میوه بم راسي اول بل لګ د هیوادوال سره اختر مبارکې تکینه ته هیوادوال سره د اختر مبارکې جر وکا اول په شرینی کې ما ته یو دانه یو څوټه په یزیمه په یزی راته وا په دې خاطر باندې چې نغدي پیسې خپل ژوند ولاکه ستاسو څوک نو چې یې کنا ګوره شامو ګل اول په پپل کې وا دوار سره ستل میچ نه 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 فکر پرتی شه خان کې یو ادوالو کوچنی اختر مبارک شه همیشه خوشاله آرام اوسه او مل ټلویزیون هم دغه سي ګوري د مل ټلویزیون ټول خبرونه ګوري خو خپنه شي دا هغه ځانګړي خبرونه خپه کیږي د مخته میوي پرتی دي میلي کې خو لږ زره د مې دي سره فکر کوي شه خپه مږي خپه مږي دوستانو ته تو ګوره وچ میدان چې اوس د دغه کور کنه شمو سلام کو سل راځي می وبم راسي مل معنا بم راسي یو شه د شمو ګله د دې په خاطر چې کیسه وګدنه شي تا د ټپیزو ویلي هغه خو بدمن ویل چې اختر ده روژه کې دی اوازم پاک ساتلی خو زه یو خبره دا کوم چې هغه هیوادوال چې په خارج کې دی که په داخل کې دي ټول افغانان ته د وړکې اختر مبارکي لکه څنګه چې آرامي او خوشحالي ده همداسې تل په دې هیواد کې خوشحالي او آرامي چې نور د بدبختۍ او مشکلاتو نه لرې شو ښه شمو ګله دلته مې مکمل ورکې درته دا ګورې ساده دي ساده وی اختر تزک خوشحالی گم دوزیل رستا کسی کی تو شو ما اختر پکال کی دوارا شی ود هر ورځ خپا سنگا خوشحال کرما یو خوا اختر بل خوا نیستی دا قربانی پات دا پالک بپا خو ما قربانی لوی اختر دی گی گی شامو دا واورا زبای دی پچا تخسیم کرم یو خوا می خواخی بل سو خیان را غلی دی ای شامو دا واورا لا پاته ده و سبب بل نندار وی د خاروالی موټر بلری او چلوی نا ای شامو ما ته ول چې ټپیز درته وام تا دغه دا پاسته وام کنه دا مې شروع کړه دا چې مالک زین دې جوړ کم زین په دار کم جوړی خو شامو ګله ګورې خبر ته کوم میوه بم راځي وځو ملمانه را وغاړو دې د لری زین راغلی دې تکړه بایسته دا د ځوانان دی او هغه سوق دی چې همیشه خپل هیوادواله ته کار کړي او لږه خندا خپل هیوادواله ته خوشحالي ور کړی دا دې ته خدای خوشحالي ورکي ولې چې اختر دا نو کې تازړی خو لږه نه خیر ته وایم لګ ویډیو غانو کې به تاسو من کتلی خصوصا په ټیک ټاکونو کې به ډیر کتلی ټیک ټاکونو کې ټیک ټاکو ولا دی یو د سه یو د سه په دغه نشانې راکې چې مثال نو د سه فکر وکا یو د جګ د جګ ها جګ لکه چې نه اوه یو د سه اچ نار دا یو د سه نام خدا کولولو پهلوان چاغ لکه ډاکټرانو غوندي په خواني د ګمرک رئیسانو غوندي
لکه د زور غټي او لکه د زور غټي دا چې شوی خو دواړو نوم دی واغسته دا څه وای او کنه زر دی زر چنار او چنار له هغه لری زینه بس راغلی دی په خاطر چې په بادواله خوشاله کی یو بلم ده ایمنګ او تاسو ډیر تکړه مسل دغه هم څه وای او کله ناکله خلق او هی وادوال په باندې کې ډیر ګوري کله کله کنګی نه کې ګوري نو ډیر تکړه مسل دی ایمنګ تاسو هم کار نه کیبل راوي هم موږ سره ده او د بی بی سی نظر او هو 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 زه مې یو شه ده د دری واړو ته یو چک چک کو چراسی او دغل ته کینه جو خپل بندار شروع کو راضی چوک استابر مای مان استابر استابر مای مان استابر نقیب جان استړی مسی اختر دې مبارک شه منځونه عبادتونه دې خدای قبول کا دغه تا کینه نقیب جان مهرباني تاسو کینه اول تاسو ښه هر کله راځي خدای امرا والا کینه نقیب جان غلطه وا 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 اول به خپل هیوادوالو سره ستړی مسی وخت مبارکه او بیا به نور کی سی وک او بالکل زر لالا وس اول اختر مبارکه هیوادوالو سره وک بیا به نور کی سی کوله خیره سلامونه هیوادوالو خدای دې وکړي چې روژه مبارکه په خیر تیر سوي وي او وړوکی اختر مو په خیر را پیل کړی وي تاسو ته دې ټول ته دې کښنی اختر ډیر ډیر مبارک وي قربان شم ودرګه چې چنار چې شي وي دا خو مختر مبارکه لري وای چنار دې خت دې خطو دی وای پر ما دې چنار خپل اختر مبارکه وي سلامونه هیوادوالو ټولو بهر او داخلي وادوال ته د کوچنی اختر مبارکي وایم دا دی وکي چې شپه خیر د اختر باندې راغلی او شپه خیر تیر کی قربان شم نقیب لاره وای هم وادوال سره سلیم شو کنه بیا خو بس زه هم په لومړي قدم کې د وړکې اختر مبارکي اول خپل یادې ته ورکوم بیا بس ټول دنیا مسلمانانو ته اختر مبارکي وای ملګرو ته همکارانو ته خدای وکړي چې خوشاله اختر ولري اا به شکه دا دی پېژې لا دا دې زوی ده کنه یو خدای په لمر ده د کښنیانو ا دې یاد کړی دا خبره صحیح ده زر وای وای دا خو دې نه وای سو شامو بل خاصه ته ما دی وای نه شامو خبره بل ده دې مبارک وکړه نه وشه بل ده کنه اج زنې موږ ملګری دا کسی کوي ټوګي کوي وای دا خزا دا میرمن ده وای دا چې اته کالونه زیاده سره تیر کې شپه کاله کنه بل کا دې ودی نه ستونه کې وګوره وخت لاندې شو نه وخت نه کی وګوره دا چې پښتور سره نه ما ته هغه دې چې تا چې نارو لې شپه په فلراله دې درې ټکه ها نو زبی درته وایم ونه ورځه وای چې نارستا ځواني کزما وای ما بد پانو پر ځای کړې وای ګلون څنګه سبا بل وړ چې نات خېژ بد پښت ما چې جانا څویل دی نا چې نار بیخ ته د خطو دی مایا پر ما دې خبر تعالی دی کوي دا دې درې دانی مې ورته دالې خور دې ودان شمو ګلا یو شهدا د چنار کله خلک صفت کې کله غیبت کې بالکل مثال وای چنار ونه د میوانه کې سورې چنار دی چلې د ګلو ونه سورې کې ګور شامو ګل کنه غ وای الک نری چنار دی جنې د ګلو ونه پر سر زرغون شال دی پر غاړه یا غاړه یې ګلونه یا غبل وای چې وای شو چې سبب بر چنار ته خېجم او یا په دغه کې و دا کی چې وای دې ټوکه جوړه او په دې باندې ټوکه جوړه کړې چنار دې جلې د کور مزدور او جلې د کور او په لاس کې دې ګونه چنار دې جلې د کور مزدور او په لاس کې دې ګونه ام چې چې بالکل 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 سمو ګلا ګور چې اختر ده کنه او چې سينه چې وسخه هغه خورګانه او هغه مېرمنې ټولې په کار جدا شي اوس موږ مزوري مزوري دې نه دي ولې دې واقعي چې ا دې د کور اخ کولاګانې دې د کورونو ګانې دې دا ګوره
دا دې چې شایسته شایسته ملمیز دا هنر د چا دی ګوره دا کالی دا نه دی دا لم دی واقعت دا ستنی ورته نیولې دا خوندو واقعت اخه تل خوشاله منګه خورګانې اومندي یو شه د شاموګله دې په خاطر چې کوښنه اختر دی ولنډ وړکی د مده هیوادوال خوګوري چې خپانه شي ول جډیر خواګې انسانان ازر ملمانه دي او ډیر کیسې مونږ پاتې دي یو ولنډ دمه هیوادوالو بیا هم خر اغلاس خفن شي د دې په خاطر شاموګوله و یو سپینګیره پاسې د نیکه المسی ته یو لزګون ورکړې په اختر کې دغه سي د اختر ورځ ولا هغه ویل او بابا دا چې کې بابا نور خلګو نیکونه چې وګوري خپل مسی ته سلګون ورکې 500 ورکې تا ماته 1000 روپۍ راکړي هغه ویل زیا سمره ساده بابا ویلی وای تا نیکه ماته 500 ګون راکاو ما بلس ملګری واسل مزار شریف ته بلاړو چکر میلی ونډواله وټلی بیر ته براتو لشپی به مکړلی چې بیا براتو بیا به مغلس ګون جب کې او پیزو ګون هغه له هو هو بابا دا دومره چکرې دا دومره مصرفونه او دا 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 چا کول هغه ول ته سمره لیوانه هغه به ملګر کو ما به خالی جب کې ګوته واله خبره دا د اخر پروګرام جوړ کړی دی ما ته په جیب کې ګوچې بالکل دا سړی دا نقیب لاروی مخ کې انډواله مور ته سلام ویل کنه نو دې په خاطر خو خواخې ته چېونه ویلي دا خواخې ته دی ول سلام ویلي هغه مور ده خواخې ته به یو ځانګړی سلام او یو ځانګړی ډالۍ ورته وکړو څنګه دې خواخې ده ډالۍ او چې نو بیا خو ورته چې کوښنه اکثر دا ورور چې ټول خواخې باندې ولم دا اوس خبرونه پوری ته دا شعر ته دا شعر ورسره وای خو چې همکاري وي دې په داریا او یاره شامو ورځ په خدای دې لاسونه مخ خبره کوي چې ته نه یې کنه هر فرمان ما او زکه خو هر فرمان ما بختور ده بختور ګوره د زوم چر سو ګولری په سړی ګرانی ولې چمړلم دی ام جه جاړو کوي دا خو بختور ده یاره شامو ګولا دا سړی تو ډیر خښه ده خو تا کې ماته ډیر لګلخ کاری ولې دې د اختر ورځ وګوره د وړکی اختر ورځ وګوره دا میلمانه وګوره یاره زم ته د خېټ د بوکس واړم کنه ورشه درکې و شارپم خو سیله کوم بس یا یا ما زه ته در نیسه حالا کنه وروره دا ګور ای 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 سپه وای د نامیزو شامو ګولا وز دې سړی توپ د ځان برابر کړه دغه میوي لګي ما تم نږدې کا لری کنه دانا مان جب ته تیری کو د شیری سره خیلی لری کی لری کی قربای نه خوري او دا وس ګورا چای زما د میدا ورته راځه ولې ګزم مل منو ته ول دا کاپ صحیح کم شامو ګولا دا وګوره وز دې واچو چې واچو دې دواړو کی اول من همیت ور واچو وز دې خو د چیر اختیار اختر اختر دا نو ګور ان مګر دې کې دې کولې چې خو په ما کې دې خېډې وز دې دې دا ګور وز دې چې هم لګ لګ چې دا کوي خرابېږي کنه واه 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 اختر شام وګلې او پیاله دې ورور ته واچو کنه چې په قرار تا خو بيخي د غرور ټیم چې په کړې دې وړمال دې شه د سپام لا باندې دې داري وي او زه چې اول په دغه بادام باندې کې دا مغز مې لګ او میموري ملک فعالیت شروع کی کنه شاموګل از حساب ده په بادام نوش جان کم یو شهدا چې تو یو کیسه دا ورته له فکر دی کنه چې دا د بایدن معاملې ولا بایدن د کیسه چې موږ پیسې سره کړی دي زه ما هغه یو مرکه دې کړو زر دي راځي چې هغه مرکه دې وادوال سر په ګډه واه مشت سم چای خو دماغ ورته راسه کو دی به دا خوان به کوم راځي چې تاسو خپل خوراک کوي په میلمانو باندې هاي هاي په کشمش او راځي چې دا او اوس به دا مرکه واورو
مایک مایک نسته چې خبريال دا غدي کوم دا اسم معمولی خبريال خو نه دی دا وګوره نړیوال خبريال ملګرو دا چې جو بایدن زمش پیسې باندې اچولې دي نه راکې په دې اړه راغلم د ځوان سر مرکه کوم ځوان ستړي مې خیر اوس څنګه یاس مننه جوړ وسه مال دغه جو بایدن چې د افغانانو شتمنی کنګل کړي دا پیسې باندې اچولې دي دا نه راکې په دې اړه خپل نظر شریکي ها ما ویل اپ جو بایدن چې د افغانانو شتمنی کنګل کړي دي د پیسې باندې چولې دي دا نه راکې په دې اړه ستاسو څه نظر دی جو بایدن څوک دی ته جو بایدن نه پیژنې یا دوستانو دی جو بایدن نه پیژنې جو بایدن د امریکا ولسمشر دی زموږ استاد سي د افغانانو پیسې باندې چولې دي دا نه راکې نو تاسو ولې امریکایان تخپل پیسې په لاس ورکول نه پوهېږم ته زما سره مرکه کوې که زه ستا سره مرکه کوم زه پوښتنې دپاره راغلیم چې تاسه پوښتنې وکړم هغه ته زما سه پوښتنې کوې دا د ټولو افغانانو پیسې دي په دې کې ستا اک ستا زما اک پکښې کې د شیري لالا اک دی د شامو اک دی د د ټولو افغانانو اکونه پکښې کې دي ته ویلم پیسې ورکولې زما پیسې خو نهسته پکښې زه اول دونه پیسې نه لرم چې چاته ورکړم یا یې کښېږدي او چې څه دي هغه ما کور در بالښ لاندې داسې ایښتي هغه هلته پټې دي زه چاته نه ورکوم پیسې بس ته در بالښ لاندې ږده ډېر ښه برکت به م په وکړې دوستانو زه مرالم په ټول ښار کې چاته ودرېدلم واقعه چې هېوادوالو هغه وتې وخت داسې خبریال مایک نیولې برر ته وایي د اختر پیغام هېوادوال ته دی داسې ودرېدي بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان ولسمشر دغه لومړی مرستیال پلانکۍ دغه دوه مرستیال پلانکۍ دغه وزیران د پارلمان غړي ولایتي شورا غړي زموږ د کلي ملک شیری لالا ملک لاروی صاحب ملک زر او چنار آفرین دی ټول ته زما د خو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ تاسو ویله دا سی عمر کم ژوند جوړ کړ یا خبر یال ته مخاوله تاسو ویله دا سی عمر کم ژوند جوړ کړ کوم زړی هغه به مغم د مایک ته دستی به درته وایي والله چې دا هم ځاله پتا کنه دا پستا به خړل درځي پر شیرا پیاس و شیری ته خوښ دی په هغه واده په وخت ورځ کې دا پستا ور وړي و یعنی شیری واده کړی دی الله اکبر دا پستا ور وړي او داسې کتلې وګره داسې ګوري ګوري دا رې پښتا ګوري دا ځای خلاصي ورې بیرته خوښ تور کړو دا د سره یو سی غول ولې ولدا مولي واري چې کړي د کتلې مو ده اره و مې خلاصي کړي دا دا مګلو کوم ساده سړی چانګور کوڅه لګلې بس ډیر ګرځېدلې وکنه هغه ته ویل چې کشمش راوړه بس دا د انګورو په ستلې خوښ د ګورجو چانګور دی کشمش لسته کنه ایو چاته ویل چې را ما ته خو یو بل شی ویل انګور هغه انګور نه جوړیږي خو اغه نو چی شه دی ورته چر زمره ویلی سره کار نه کړی کنه اخر دی سړی ته ویلی چې ام دغه انګور دی خو بل لکم دی خ خ خ خ پوی سی خو یی سی پوی سی فکر کار نه کړی اخر نو لغه کړی دی خ خ خ دسه وای کنه هغه پنچر انګور خی اوه دی خو واخه تلی او دی کی بیا دغه نه کنه یو ګوره یو ټوکر په یاد کړل وی وای نو وای دغه ممیس شې دی کنه دا ګوره خپل غلری دا د وکینه چې بیل شوی دی دغه او د کیلری کم خارجي وره غل او چې دا ممیز ورته راخی سره چې عجب خلک یاسه تومره بیکار اسه چې دا د کی راخله بیا برته په دې کې ورکوي دسی تاسو اعلان دا وکینو سنم په واسه ما مو کا غدر ته ولا غدر واري شمو ګلا یار یو شه ده کنا ماته یو نازک غوندې الهام په ما راغی واه واه شاده شاده شرمنه چې نارو زرو ګرناس او ته یو شه ده یو شه د دین مخ کې چرته ټپیږي وېما اول یو بریک په لونی سبیا و پستا ول چې د بیرته خوشحالي کې د خلک مرز ما ته هم راغلی نو لند د ماخلو د غس خورسته بیرته زر تینار لاروي بالکل د ترناسي خپه نشي خپه نشي یا نه خپه کیږي خراغلاس هیوادوالو خفه نشي او اختر مو هم مبارک شه د دې په خاطر چې زر او چنار نکیب لاروي او شامو موږ سره دغه یو بندر ده الله خدای هغه دنیا ښه شامو ګل په دې جب کې راتوا چاو دغه سره راتوا سر می ببر جر می سپین اسول له ونی وسبر ما ما الله شامو چبل ډنګ ورنه کې افسیلې نه لږه ځان وګوره مکمل راتینګ یو شه دا شامو ګوره دې په خاطر چې اختر ده او کوچ نه اختر هی وادوالو تاسو هم خوند جر تر جر اختر کړي هاي هاي واه
چې شیرې د لاس دړې وړې وای خدای دې وای او کچته اختر د هغه چا اختر دی اها اختر د هغه چا اختر دی څوک چې د یار په خوا کې شپې سبا کوي نه هی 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 او د اختر ورځ د خوشحالي د یار می میلمه دی زړه د زړه غشور کوم دا زړه کې شامو ګلا شامو ګلا وای اختر زما په نصیب نشته ولی ولی زه د وسال په تمس تایم مړ بسم دای دې نک دای دې نک شامو ګلا دې په خاطر چې اختر ده کنه کوچنی اختر ده ای وادوالو ته شبم چې دوی دې مېدو سره ډیر خیال کوي ولی مکمله میاش روزه ولا بالکل او دوی چې یو دې مېده په فعالیت نشي کوله خدای مکه نه جوړ نشي د خوراک سره لګ لګ گزاره کوي کوم دا ګوره داسې ګنګ سره ته مست چې داسې نازک پستاخ لې لا ګوره په سړی توپ دا ګوره بس جب ته خوارځه کته چیزی یو یو دانه باید خوړی دا چې طرز ته یو یو قاب خوري خوتر کور چې رسیدګ نو دونه به بالکل سمو غوا نو یو دغه دی د ازر صاحب دی یو بل تمثيله ته کړی وای د شاب لږ ازم سي خان به کړو نو چې شي د خیر سره دا ورن سبا غل ډیر سی وی یو اور ځای نیول سوی دا چې وکي چې دا نه غل سره کې مرکه کوي باندې سره زخ مایک تیار ګرځو داغه د سړی خبر نه ګارم دا ما بس تتللې و و وسره غلې ما ادا دی ما بس کې پنځید پلی ګوډان ما بس تکللې دوستانو راغلې ما ما بس ته د بندې سره خبر کوم چې پر چش راوستلې ستړي مس خیر اوسه تاسو رئیس جوړ اوسه مال پر چش راوستلې دلته و پر پښو راوست ښه پر پښو راوستلې چش دې وکړه چې راوستې و مې زغستل و خو دې زغستل څنګه ونی ولې څه پېښو پر موټر سایکل را سره وزغسته واره ونی ولې یار خدای پاک ته وبمې ستا جرم چې شو تر دې ځای ته پچش کې را وستل پر موټر سایکل ونی ولې و دې زغستل پچش کې را وستل څه کیس کې را وستې چې پر موټر سایکل ولې ونه برې پلنجر کې را وستم پاک ستا ګنا چې شو څه جرم دې چې شو ها یو دا نه کلی مغلا کړو پریوا کې لیدر ما بسره واستي و یو سپک جګر مارک سم سره الله شا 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 نا جایز در سره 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 بعد نړیوال راسته وي بس نو غلط ما ين څه بلش نه غاړي واشت شروع ها بالکل بالکل یو شه د شام وګلا واکه چې ګوره سپک غوندي مارکس موټر هم ور سره یو کلی با نو چې ول په غوا چې غلا کړی او ور پر سیر دا را سیر غلا کړی او خو یو سپک غوا شام وګړه یو غل وای بس مخ ته حکومت ته ول بس منډي وهلې کنه دا په کوم کور نه وته راغله چې د ماشومان زنګو قرار راغی کې وې د شوې کنه بس هغه حکومت خلک راغلی او تنازي پیسې بل جګ ځ کنه ول ماما زه پاپا خرم انا د ماشومان په غږ کې زه نه نوې ما اول بچې پاپا د زروغ چې بیرون د ډیډیټ ولا نو دا په ډیډیټ کې راوړل دې تر کې مړې لري پاپا په ډیډیټ کې راوړل یو شه د شامو ګلا نکیب لا راوي چې نیمه ګوري ما خپل شي وای شیر به وای ځان یې آماده کړې غونډه ده شیر دی ویلی وای دا د مو چې پاس کړه ځان یې کړه ما ځای ورکړه ځان یې کړه دا وړې دي نه اختر دی بس تاسو په اجازه به انشاءالله سړی په اختر کې سره نیولې و دا د لالې دوه چمې نو زه بارې د بام راچو ما یې مرکړې خو ما ته به راوځي تاسو راځي والا شیر ته ډېر ډېر تر سره چې د ویلې چمې ته در شي جل جل راکاله ما دې څه پام وینو دې و یا اختر خو به د هغو خلکو غړ غوندي اختر وي مهرباني چې ګرځي کور په کور ور سره نوې موټر وی چې ګری مارکس ورسره چې یو په خې په کور وی بل باندې په میلو کې وای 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 چې یو په خې په کور وی بل باندې په میلو کې ملګری ور سره وی ملګری ور سره وی او وتلې په چکر وی الله الله دا به بیا وای کرملغه خو یو په خې په کور وی بل باندې په میلو کې ملګری ور سره وی او وتلې په چکر وی دا ته تختر وای چې بخت دی په
چې برق دې یو دم لاړ شي ستا په چرتم خراب نسی ستر کې برق لن بیا خوان نه کوي ډیر بد تاثیر کوي ورونه څه شي ریلا خو چې برق دې یو دم لاړ شي او ستا په چرتم خراب نسی پټه کټان کوي کور پټه کټان کوي کور کې دی یو خو غټ جنریټر وي جنریټر وای پټه کټان کوي کور کې دی یو خو غټ جنریټر وي او چې غم د کرایې د موټرو در سره نه وي چې غم د کرایې د موټرو در سره نه وي بس جک شم په هوا شم او په ملا کې مې وزر وي بلا کوي وزر وایي هغه به کوم ساعت وي او هغه به کومه ورځ وي هغه به کوم ساعت وي هغه به کومه ورځ وي چې کړی مې واده وي او په خوا را سره دلبر وي مونږ یو لنډه دمه غلو خو د دې نه بله برخه جنابي یو دا لنډه دمه غلو اخترا تل تر تل اوسی اختر تل تر تل اوسی زد الله په در کې دا دعا کومه هی وادواله لکه څنګه چې کوچ نه اختر دا او تاسو هم نن خوشاله استی وای دا اختر شپه ده بختوره دا اختر شپه ده بختوره یا رزما په حکی پورته کلا سو هاي هاي شامو ګولا امين دا چې تاسو ارمانونه په دغه دغه گیم گیم کې پوره کړی دا گیم کې واخانسته میلیونر کېدایم شامو ګولا کارده د دې په خاطر چې گیم دلته تایخې ده زما زبه د زر صاحب د پاره یو چر خور کم یو دوره پر هر شي چې ودرې دي اغه کار بکی بالکل او ته د چنار د پاره یو دوره ورکی نکی به د زاند پاره زبه زاند پاره به دا سي رسلا سره شروع کی داسې داسې نکی بابا ته تاو کا خپل زاند پاره خپل زاند پاره تاو کا زانه کی دا د کلک تش کړه وک صحیح ګوره ک پر هر خانه ودرې دلې ال ته بر لیکل خپل لیکل شي بیا به تش دا کار وکوم او لا چم بکوم ملو نرس ولې بینو نرس ولې یا الله په خشي باندې ودرې شمانو په ژبه خبرې کول یوا دې اے دادا ماته می می لګو آها می دادی ماته وای ورته دادا له دې لاولم دې هلته واله با ته ته وهلو یې کنه ځکه وهلی تمام را ته یو شیطانی ده ته یو شیطانی ده یو رستا پر تو په ځانوانو وندو او ګور خپل ته دی ګور خپل دی خیرانی خیرانی نور ما جمعانه کوڅه کې لز دلی تا مخ وینځي بیا تا پیدا کوي تا تا ما ته په کوڅه بګو ولا دي دا تا تا شال په دا شال دل کوما لا نه زول انا زول ما شوم دغه سیدا ګور کوچو ایستا بابا بابا ادا ورته وخه شامو هغه دې ما وروشه وو کنه او بس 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 پراسه بابا دا ما جو مو ډیر په خوده ځې یې کورلې کړی هم دا قصي اول پر خبره زه ما ماته کنځل سلام کلام علی والا سر صاحب د پاره اوس خونه د جنو بچ استاد نه خدا سي راضي یان خو موږ داسې کوچی داسې داسې راځه پوستانو بته بسم الله زیاده ته وڅ زخه نه وینم چې راشي ودرېږي په کوم شي به ودرېږي او حیوانات آوازونه کوي دا یو کوم کوم سم صحیح شامو د پاره زما د پاره نو شریعت ته تاو کچ زما د څنګه اوس دی خدای په داس شی واړه وچ او امين مونږ ته دا چمونه کې اوه د مینې اظهار او وای بچ سړی بچ سړی بچ جلی ته څنګه کنات ورکه د مینې اظهار کې دا شریعت پکر وکچ یو کاسته جلی دا یا دا گرانی
خیر دې که مټر نه لرم زړه خو لرم زړه خو لرم د هر انسان زړه د هغه د مټ په اندازه ای زما مټ وګوره دغه نه زړه مې دی مټ دې له سره د زړه چې موټر د سره نه وینې په زړه دې څه وکړم ته په دا خپل زړه کې ماته ځای راکړه زه به باغ باغ شم زه به په هوا شم زه به د خوشحالۍ څخه ځان مړ کړم هیلو ده دې زړه کې صرف پیسې ځایېږي نور چې دا ځای نشته د باغ څلور څه پیسې پیدا کړو بیا روسي موږ څنګه کښېنه زړه مهم دی پر داسې مینې واوښتلم چې دواده شپه میرمن ته نسیات کړه دا جره د یو عادی دی ورته کړي دا هغه دا هغه غټ غټ ماټ غټ ماټ یا دا غټ ماټ اوس نه ځان ته چې ما په سرکار وکړي درشته کو دا سپیکر ونی چې میړه مې پیدا اوس کومه ستونه چې په یو غوږ راځي په بل غوږ دی ته ګوره شزي شا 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 و داس کلی شزي سبي سبي یو تو خزر خیر خوشیر من لري نه شزي دي بالکل ته ګوره شزي دا زما کور دی او دلته راوت سوی د نن بعد استاد اغا اصلي کور دی زما د مور د پلار عزت وک دا غو قدر وک هغه کار وک بیا به ما او تا د خپل خبرې د لې په خونه کې جلا سره کو او د باندې به ته واځي د مور پلار خدمت میکه بس تا یو خبر می واه بس دا کړي زری شي زرنګ دی دا کړي لاګه به خار شي یاره چلا دا دی په بدل کې ته صورت وای زبر د چه ما حواله ورځی دی پوي شي نه زونه دی سترګو د ټول خدمت دی بیا هیڅ تیر چه زری زی تا خدمت چا په لایو ټوکا ولا وای دا مېرمنې ډیر زر خپل بدل اخلي کنه اول څنګه ول له څنګه چې دای د مور خپل نظر بیلی کنه وادیږي بیا موږ غسی الله کمنډ والا مور خپل نظر بیلی نه دی خو چې موږ خپل کاست خلو ول بالکل وزیر امیر ته دا وتر خود شیرینو بات اوه دا چې شې شو دا شیری ته بچ شیر اوزی شر مینو نو تر اورو خالی میدان را ولی الله وای کان په وخت زوره وای دا د پارم باید څلور واره وڅرخی زما د پار څلور واره وڅرخی د پار خو یو واره باید وڅرخی شام په بل دا فرمایشي راغله ګور فرمایشي کې بد سړی انا په غکې غزل وای ستنه ست کې یا به یو غزل وای تړو دا انا په غکې دا داریا دا د خبره وکړه دا ډیر خشاته کنه ګور چې ما ته بخت کار کړي وره شام وګول یو شهدا یو حدوالو تاسو خو موږ گی ولیدو شام وګول با اتمن زندره وای زړی میرمنی په لکه دانا په غکه خو موږ لند وړه کوي خو دمه پات شي دغه خواګه میلمان را سره دي هیوا دوالو بیا هم خراغ لاس او کوچنه اختر مبارک شه نوزو شامو ګل ته او دی په خاطر چې دی خپل سزا دی خپل سزا خپل وګوري دا گیم لکس دا جوړ کړ دنیا بازار خبر می کور دی چرچ حالا کې ما د پلار کر لی جنا لا نا پاک سرات ډاک سو ورنا چې کې نه خوان دی بلټ بڑا مچ توڑائی پاشے میں شد باد ناد دچا خبری دی ضرور من لی شابا دکی بنی نغرا باندی ووسو لیلا مجلون پا آشکی خطا دی جنا آسمان تلار دخاتو ناشتا سنگانا کرا ته خان دی و نه در ته خان دم به مې مش نه مې دي اسات خراب دي شامو ګل یو خبره ده دی په خاطر چختر ده کنه چې وادوال خوشاله شي دغه ته شی دی ګوره شری لاله دو خد سپینسری په ځخ کې وکړه ته د سپینسری په ځخ کې وکړه صحیح شو صحیح شو زو ارشاد
ودلت دمن كتابنا بندي دزر بطوك مغمنا بندي ودلت دمن كتابنا بندي دزر بطوك مغمنا بندي دزر بطوك مغمنا بندي اخیری کې د پند پوکي بل ورځ په فیسبوک کې ویلي کړي و شری کاکا ولزما مثال نیو زره په لورز پراس ول ډیر ډیر من دی وازوال خو وهی لکم چا وای دې زما کوي بالکل شامو ګولا یو شری شامو زه یو جالب درته وایم د فیسبوک ما کته یو جالب خبرې لیکلې و شې لیکلې ولما خپل عکس چاپ کړی وو کورته دا جالب خاطر دا کورته وو دا کیسه نه پښته دا څه دا کیسه خپل وو دا به درته وکی د سیو د فیسبوک کې د نوچک ځوانان چې دي بالکل نو دا مخانه د سی ډټ کړی چې به خیده پیژندلو وکړي او نه پیژندل ما ما ورته وسو فوټوشاپ او فوټوشاپ د کیسه ده ځان تغیر کی نو ما په دې غټه سره سپیره ځان ته هغه سی فوټوشاپ ایډیټ کړو واه مصرف دې په ځان وکړه د سی غټ عکس می ځان ته چاپ ک دا می کورته یوړی کورته چې می یوړی مور چې دسره تا وکړه وای څه کې چې پر دې سړی عکس دره پښا کړ مال خپل می دی وای یا خپل خو دې نه دی پکې څه مال په خونه کې ژوند نه وای توبه توبه پر دې خلکو نه مهرب ودرې زه په کور کې نه پر دې لای دا وړه په خونه کې راځه یار چې هر څه کوشش مو کې کنات می نه دی ورکړی دا ز خپل يم بالکل هغه دی دا دې چې کومه بلې مړ زړه وسوځي خو به دا انجنونو د انجنونو په مثال سپیدا وشان ډیر ول خوس ماشاءالله د فوټوشاپ کمپیوټر ز اغم بجرد بدرنګ ځوانانو ته دا سہولت ایجاد کړی بدرنګ دي چاته ویل مثال ته خو عدل لري اغه بجرد نو یاد کړی زرا په ټول کې وای زنه سم ګور دی وای زنه شانه ما ویل چې د خسر کرا کسو نه استی نه چې دا غز ما زوی دی ته سی وګوري الله دا وګرا ته خسر دی ویل وای کوم ځړی ته چا چې ته کوشدن کوله بیا خسر ویل چې هغه خسر اولېګا دا په خر ناز عکس لګلې اوه عکس کاګلې لګلې کنه خسر د زنګ له ورور دي کې ته کومې وي دا پاس زه دا پاس چې نه دا زه یاره هه شامو خبره ما شامو ګلا لکه مخ کې ضروري لې کنه ډیر عجیب غریب او کیسه ولا واقعیت هم دسي دا د فوټوشاپ دا شان کنه وې کوم کما کل باندې دا روزه غمې دلی ولا به روزه ما د جنازې ور پلاته وي چې اجي سبب خطه کوم نه ځان ماري فکر زنی واخ سړی بیا کنه دغه سي نو ډیر فرق راځي چې د یو څلور کې ډیر فرق راځي یو ځړې ختم نه کده شامو غونډه هغه ته ورغلې و بخ کې چې ځړې خزي بدلی ویلې فوټوشاپ والا ته ورغلې و او فوټوشاپ والا ته چې ورغلې و هغه ورته ویلو چې تکې نه بس او امر خدمت وای بارد نو په دې خایس مایس کې مې ګوتې مو او خالی دلته د سروزر غوغوالي ورکه یو خغاړ د سروزر هار ورکه وای دی من نو څه کوي وای پرې د چې دا انګور مان می بس زړه یخ کما چې سو وای چې مړه سم پس مړه سم تر اخیره ته دغه هار پیدا نه کی دا چې ریپټ کوي وای یو یو سپینګری ډیر ا بس لکه ا سورت از رکی لکه زرا قوت پیدا شو چې دوی وادو کی ا زمانه ته ویلی چې زرا او چنار غي زمانه ته ویلی چې بس بچم نور مې دی ادي سره وخت نه تیریږي دا هر ورځ لانجی کوي جنجالو نه کوي ما ته خلکو د ترکی د جنکو صفت کړي او په ترکیه کې چې دا دلی وادو نه کم نه پریدم دا زمانه ویلی چې والا کدا موږ ته بل غم راوړي سبب په جیدات کې څه غوړي دا غم سو یاره بس دې سيده بس مور خپشه مور ته زلار سپوي چې ماما کرمي مور ماما کرتل یو ورور تل مسي دا وړه ترکیه ته ان یو لاله سرجری ما شریور تکړه چې البته کار به ته راوړې یو میاش بعد دوه میاش بعد راوړې چې راغله دا کنه خو پلار پښو چې خپه شوې تل نه راځي دا دا چې راغله پښو دا دا ترکی جلی دا دا دې سره وعده وکړه دې خو مې سم نه راځي وایي سي دې سره وعده کړه کنه سر نه ډنګو ډنګو ولې دواړو وعده کړې چې وعده کړې یو میاش بعد په خبره کړې وای دا څنګه دا نه وې دې مې څنګه د اختیار به وې او یار زه خایس کی مشکل نشته دا عادتونه او اخلاق اخلاق دې ته دا عادتونه دې ته دا دي عادتونه شامو ما ته دروځه پر یو ټوکر په یاد سو دا سی ځوان ډیر بد روزه په سر نیولې بیچاره نو روزه مات چې اوسو او روزه مات اوسو ډوډۍ چې خوړس ول چې اوس اره په خپل کار پیسې ولاړې د قسم واخسې ولې ولا ولا کې پیسې ورکې زیو شامو د زر او د چینار نه په اخر کې یو پختنه کوم مو مهرباني
زره چنار لاله دی په خاطر چې واقعیت تاسو مونږ همیش لیدل شي چې خپل هیوادواله ته خوشحالي ورکوي څنګه هم دا فکر وکړو چې یاره په داسې یو هیواد کې چې همیش افغانان انسانان زیاتر خفه دي کنه بالکل بالکل څنګه هم دا کوشش وکړو چې یاره مونږ خپل هیوادوال خوشحاله کړو نیم بده درته وایي ولې ډیر خلک دي هر شي کې نیم نیم او نو ځکه خودواړه راغلي ټیک ټاک یو خو فیسبوک دی چې هر سړی کاری فیسبوک کې زما د وخت څخه بس عادت ته جوړ شوې دي کوشش کوم چې طنز ولیکم بالکل نو په دې لیکلې باندې می کوشش کوم چې وادوال وخندم ورسته تر هغه بیا چنار ټیک ټاک ایډي جوړ کړل بس ته ځان سره لګیاو کښنی کښنی کلیپونه به جوړول بیا ورځ بل ملګری راوستلې بل ورځ د بل کشر ور مدي دغه سره ټیک ټاک جوړ کړی نو بل اخر ما ورته ویل کې سم ورته اراده دي ده هو نو راځه چې سم په امانداري ودانګو توکل وخدای او اچرالو بس هغه د توکو خلاف په ډیر کم وخت کې خلکو ډیر زیات امینه راکړه په ډیر کم وخت کې هغه پالور سی ورته وای لایکس واغه بلاوی بخي د توکو خلاف مخته ولاړ امیشتو کې مخته ولاړ بل د ټیک ټاک تر سم چې خپل دغه دی په ټیک ټاک کې دغه کاری کارتونیان او سکسرت خپل پیغامونه لري د مکتب او د استاد او د شاګردانو د کار دي دا یوازې زه ترجمه کوم په څلور سره وازو باندې دا وازونه خو باید واورو شم او بل اختر دا کنه خوشاله سو شاګرد غا کوم کده استاد مو کده سم مثال مو درې کارتونه ای یا نو خو هغه نور کرکټرونه زما دی هغه وازونه باید خپل وکړ خو ګرد ته کوم ناز ناز خو یا استاد یا ول سیم تراسی وای ځخ پر کې چې مطلب شنان شاګردانو ولاړ سي وعليكم السلام بلې وعليكم السلام استاد نن دوه شاګردان دي ناشتي استاد کورنې کار ښکارا کا وای کورنې کار خو نه دی کړی وې دې نه دی کړی ما یېس کورنې کار ډوډۍ په شونې را سوي ده و استاد څه وخت یې راسو وای دختر په سار استاد اختر په سار ما چې لوس میم روزه دا کوم ډوډۍ یې رسو الله اره مې نو خړ نو دغه دغه د پدې خاطر دا ټیک ټاک دی شام وګړه مکه و خلکو د هیوادوال زنه وخت کنه فکر دی مکه بچ دا چیرته یو جنگ منګ لاس ما ځم جنجال جنجال کده خلکو له چورو خیر ده مکه خیر ده پیدا لګي وای و چې هیوادوال جنگ خلک ټیک ټاک ته نه ویډیو جوړي دا سم کړی ویډیو بابا درېم کس غواش کوي چې آزادول به سر و ساکاسي ځنی کوي بالکل چې وایي ټیک ټاک فالو وسلا دا جنگ بار موډر وهاله ته پدې چې زه راځي کې بوزي شپخانه ته هغه خپل ویډیو کوي یو شه دا شام وګړه او نکیب جانا او درې ورځې په خیره کې خبر ته کوم په خو به دا شاعرانو چې به شعرونه ویل کروت الواوا چکچکی به کول زه تم دغه طرز دغه دی واړی د دې ورسره چې د تشویق پر ځای کرملا غورته وي د دې به جی مثال لا ته دی واړی کی او نو وی نو شی دی راولي او زه تا ته مثال په دیم چې د خبرونی وخت په خرمه کرمل هی وادوالو پر ځای باندې کرملا هو ډیر مننه د دې وخت باندې وام نه پوسویدونه خپل درنو مل منونه چرار خبرونه خپل کړل زرنا د چنار نه د کیبلاروینه واکه چی خوند وک خیر اوس تل خوشاله رامه رب دې تاسو خوشحالي درګی چې تاسو خپل هیوادوال خوشاله کوي هیوادوالو او کوم پیغام لري خپل هیوادوالو ته تاسو خپل پیغام ورکړي پیغام نه لرو بس فقط یو غشتنه لرو قربانم شم کم د چا ښه خبره په واسه پرې په کمنټ کې دی لیکي ما ته نه ټولو ته بالکل واکه غلطه خبره چاته م کوي د چا په کار کار ملري دا غته خبره خپل ځان ته متوجي سي پر ځان کار وکي بل د اصلاح کوشش م کوي ول ځان اصلاح کوي اوتومات ټولن اصلاح کوي زه سره له خبره وکړه هیوادوالو همیش مثبت وسي منفي پرس مو وسي کوشش کوي د خلکو د کامیابی دیوالونه م جوړيږي پری د چتو کامیابی کوي پر برخه کې پری د چ لاړ شي تشویق کوي م کوي چې غي ته خدای م ځان دیوال جوړوي ناکام خلک همیش نور خلکو ته ځان دیوالونه جوړي ډیر مننه د زرنا د چنار نه د کیبل اروینه هی وادوالو کته هم چي وي دا یو خاص دی دا یو پیغام دی ورته شي دا په اخترون کې د مرسایکلان ډیر نزغلي اه واقعیت چي ولي په تیزی سره خدای مکه ټکر کوي بیا په شفاخانه کې مننه شي ولي یو پختنه ولا کنه وي کوم شي هغه شی وخی چې په غوډي سره او ځواني پورې نه پاتې کی اوس بنګری تو پورې نه پاتې کی او سپیشل د کی کې رسېږه په نیم سات کې دی ورسېږه پروا نه کی د کور غم او ستا غم دی دا خبره ده ډیر مننه چې نه لاله الله خوشاله را هی وادوالو دا وای منګه خطرګیز خبرونه خپنه شي تاسو تلم زی خوشاله وسی لمر ټلویزیون تعقیب وای خو زه منګ دی د خدای پامانو په پای کې بیا هم په یو غوي اختر مو مبارک شه